بیا چې ښکلول شرک دی کفر دی نو خدایه ننګو ته ضرورت څه دی دومره جنکو کې چې هغه نشته نو دومره جنکو ته ضرورت څه دی ځمکه وه وروځو ته بڼو ته ضرورت څه دی منظر صاحب کلام داسې و بیا ما جوړ کړو دا وروځو ته بڼو ته ضرورت څه دی دیغ شولیندو ته ضرورت څه دی او بیا چې ښکلول شرک دی کفر دی بیا چې ښکلول شرک دی کفر دی نو خدایه ننګو ته ضرورت څه دی او رستو رستو کېږي خپنیولې بیا چې ښکلول شرک دی کفر دی نو خدایه ننګو ته ضرورت څه دی او رستو رستو کېږي خپنیولې نو مڅه که نه لو ته ضرورت څه دی او دومره جنکو کې منظر صاحب چې هغه نشته دومره جنکو کې چې هغه نشته نو دومره جنکو ته ضرورت څه دی دومره جنکو کې چې هغه نشته نو دومره جنکو ته ضرورت څه دی او پی ایم خو یې ګوري نه دستخط کوي نو پی ایم ته چشمو ته ضرورت څه دی پی ایم خو یې ګوري نه دستخط کوي پی ایم ته چشمو ته ضرورت څه دی او څه ځان له وراته که څو مو خوره دومره پښتنو ته ضرورت څه دی څه ځان له وراته که څو مو خوره دومره پښتنو ته ضرورت څه دی او رنده اوس د شیخ په علاج نه پوهېږي منظر صاحب دا تا ته ډالۍ دي خصوصي رنده اوس د شیخ په علاج نه پوهېږي نو تا ته یارانو ته ضرورت څه دی رنده اوس د شیخ په علاج نه پوهېږي نو تا ته یارانو ته ضرورت څه دی ډېره زیاته مننه ډېره ذکر پښتونو ارشاد وی ڈیم دا توربیلی میں پیداوار کبھی پشور کے دے ڈیم دا توربیلی میں پیداوار کبھی پشور کے دے بیا هم پښتونور کې دي دومره ګیس روزي چې کرکش لوي په زور کې دي بیا هم پښتونور کې دي دومره خزانې الله را کړي دي په غرونو کې زه په څه غریب یم په سیندونو ځنګلونو کې څومره تیل روان دي د دې ځمکې په رګونو کې هر څه د خدای فضل دی د شاړو دی ډاګونو کې بیا هم خورم ټکرې د دوبۍ په سرو ریګونو کې چل راته سخکاري د دې خلکو په نیتونو کې دومره ښه وطن دی چې دولت په هر لور کې دی بیا هم پښتونور کې دی زه چا غریب کړی یم په زور غریب پیدا نیم غل رانه دا خلک جوړوي ګینې د غلا نیم خاورې د یو جنګ او د یو شر نه دی په شانه یم دا درته چا ووایي چې فرعونه زه موسی نه یم زه خو د دې خړ خیبر باچا یم خو باچا نه یم تا ته مې درکړي د بجلي زه پرانا نه یم خلک ورپسې ګرځي دولت زما په کور کې دی زه مفاهمت کی ستا شرطونو خراب کړی یم خرڅو بے غیرتو ضمیرونو خراب کړی یم بند کیمرا بند کمرا اجلاسونو خراب کړی یم خپل کور کې د خپل وجود لاسونو خراب کړی یم نه د چا بمونو نه جازونو خراب کړی یم ګل یم خو د خپلو موسمونو ډېره مننه جي باغ کې مې سیوان دي چې څښاکېږي او زوږی یم سره زر مې په غرونو کې پړکېږي او زوږی یم خوا کې مې د تیلو سیند بهیږي او زوږی یم خلک د پنجاب پکې مړیږي او زوږی یم کور کې مې خوږې روټۍ پخېږي او زوږی یم دومره زمرد دي چې تلیږي او زوږی یم نه پاسو د خپله لاسه ژوند زموږ په ګور کې دی بیا هم پښتونور کې دی مرم به چې د خلکو ناجایزه پالیسی منم مرم به چې غلام ابن غلامه زندگی منم غلی یم مطلب دا چې یریږم حق تلفي منم خوري به مې چې داسې د زمرو وطن کې سپي منم ته به زما حق خپلو بچو سره په کور کې خوري زه به په دوبۍ کې د شیخانو بدماشي منم شال دی که شمله ده که سالو دی په پیغور کې دی زګه پښتونور کې دی تل د پردي جرم په بدل کې سزا مونږ ته وي ستاسو د غلطو روایاتو ګناه مونږ ته وي ولګي په تاسو ګنې شوي دعا مونږ ته وي تل خندا د بل وي رسېدلي جړه مونږ ته وي سره زرې د بل وي د دې غرونو بلا مونږ ته وي تاسو لیلا واخلئ ګلې خدای کو پیدا مونږ ته وي نو خپل وطن ورکړی مونږ د بل سړي په پور کې دی ځکه پښتونور کې دی دا بنگلی زمون دی دا ولاړ چې پنجاب کې دي دا بنگلی زمون دی دا ولاړ چې پنجاب کې دي دا پیسې زمون دی دا چې تا سره حساب کې دي زه غریب خنوم غریب کړه چا په زور ما خپل توربیله لرم خو زور باندې تور ما داسې چرته وي
چې کور زما او چابي تا سره داسې چرته وي چې ژوند زما او مرضي تا سره خپله روټۍ کور کې د پنجاب په اجازت خورما زه د خپل محنت رزق منظره په ذلت خورما نو شتا بجلی زما ده و ابدها اوسې لاهور کې ده ذکر پښتون اور کې ده